مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق کلهم. نبوی سیرت سید الکونین و ثقلین محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، محترم ورنو مش ده ربيع الأول ده مياشته ده دول سمي ورزي چې د دوشنبه ورځ وه، د سهار د لمانځه پر وخت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو بیان کاوه. او دا هغه ورځ ده چې په دغه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې فانی دنیا څخه رحلت کړی دی. او په دغه باره کې مو د امام بخاری رحمه الله هغه حدیث شریف بیان کوي چې د انس رضی الله تعالی عنه څخه یہ روایت کړی دی. او اوس په د واقعاتو بیان د هغه ځای څخه را شروع کو. امام بخاری رحمه الله د انس رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې د دوشنبه په ورځ مسلمانانو د سهار لمونځ د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په امامت ادا کاوه، چې نابوبره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه پرده پورته کړه چې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د خونی او د مسجد په مابین کې و. او مسلمانانو ته وکتل چې دوی د لمانځه په صفو کې ولاړ و. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وخندل، تبسم یې وکړ. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه شاته ولاړ چې په صف کې ودرېږي، ځکه د ده رضی الله تعالی عنه دا خیال سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غواړي چې د لمانځه د ادا کولو د پاره راووزي. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه وایي چې مسلمانانو دا قصد وکي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راوتلو د خوشحالی په سبب لمونځ پریږدي، خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل مبارک لاس اشاره ورته وکړه چې خپل لمونځ مو پوره کړي. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پرده کښته کړه او کور ته ننوتی. دا د امام بخاری رحمه الله روایت وو، خو په بل روایت کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اراده وکړه چې د دوی سره لمونځ وکړي. صحابه کرام لار ورکړه، د خپل ځایو څخه حرکت وکړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مخته تیر سي او دوی ته لمونځ ورکړي. هغه د مخنی صفونه په دغه حرکت پوسوه او وپوهېده چې دغه کار بې له رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه د بل چا د پاره نه کیږي. هغو هم په صفو کې لار خلاصه کړه. او دا خو تاسو ته معلومه ده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور څخه بیا تر محراب لږ لار او مسافه ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د محراب و طرف ته ورهدی او خلق په صفو کې لار ورکوي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه
چې امام په دې حرکت پوسو او د سپو څخه د خلقو لري کېده ور معلوم سو. هغه په هدي چې صحابه کرام دغه حرکت بیل رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم څخه د بل چا د پاره نه کوي. نو یې وکتل او ویل ده چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د ترشادی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ترشاسو غواړي چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مخه کې، مگر رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د د پرشا لاس کشیشاوه او د مخ خواته حرکت ورکړي او وی فرمایل یا ابا بکر خلق تلمنز ورکه. دلته نو دوه روایت دي. ځینې علما وایي چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه امام وو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې راسته طرف ته ناست وو، چې په دې ډول کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم په ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پسې لمونځ کاوه. او بل روایت دادی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وچپه طرف ته ناست وو او په ناسته سره یې لمونځ کاوه. یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امام وو او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وراسته طرفته ولاړ وو او په ولاړ لمونځ کاوه. نو د ابو بکر رضی الله تعالی عنه اقتداء په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسوه او د خلق اقتداء په ابو بکر رضی الله تعالی عنه پسوه. دا د دوشنبه د سهار لمونځ وو. پس له لمانځه څخه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ځان کې نور هم صحت او نشاط حس کړي او د خطبه ویلو د پاره منبر ته وختي، مګر خطبه یې په ناستي وویل ځکه مریضي ډیر ضعیفه کړی وو. او دغه خطبه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه آخرنی خطبه ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دې خطبه کې وفرمایل دا هغه توري تاریک شپې په مثل سره فتنې را روان دي. حلیم سړی به په حیرت کې وي چې څه وکړي. په دغه فتنو کې ناست سړی تر ولاړ ښه او بهتر دی. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق د دې څخه منع کړ چې د ده علیه السلام قبر دی مسجد وګرځول سي، یعنی عبادت دی وسي. او وی فرمایل پر هغه چا دی د الله جل جلاله لعنت وي چې د نبی قبر مسجد ګرځوي، یعنی سجده ورته کوي. او تاسو زما په باره کې مبالغه مکوي لکه نصارا چې د عیسی علیه السلام په باره کې مبالغه کوي. زه بشر یم، عبد الله او رسول الله یم. ورونو، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بشر دی، اکمل البشر، خیر البشر، سید البشر دی، مگر نفع او ضرر د الله جل جلاله په اراده کې دی. لکه څنګه چې الله جل جلاله فرمایي قل لا املك لكم ضرا ولا رشدا. اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم ودوی ته وایي چې زه ستاسو د پاره د نفع او ضرر مالک نه یم. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په یو لوی او مهم وسط سره امر وکړي. وی فرمایل لا يبقى في الجزيره دينان. په جزيره العرب کې به دوه دینه نه پرېږدي. د کنیسو او نورو ادیانو د عبادت خانو جوړول په ټوله جزيره العرب کې منع او نجروا. مگر اوس خلق په دغه باره کې سستی او تساهل کوي. کنیسې او د نورو ادیانو عبادت خانې په جزيره العرب کې موجود دي، حال دا چې دغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واضح او صریح امر او وسط دي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لمانځه د ادا کولو ډیر شدید وسط وکي او وی فرمایل اوصيكم بالصلاه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په اخرنی خطبه کې د لمانځه په باره کې ډیر ټینګار او تاکید وکي او وی فرمایل
العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. حتى چد المانزه پریشو ونکته د کفر لفظ استعمال کی او کافر یا وبلی. په دغه خطبه کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مریانو نوکرانو او خدمتگارانو په باره کې هم وسط وکی او وی فرمایل د هغو سره شه د زړسوی او عدل گزاره کوي، د شذو په باره کې بیا په شه او نرمه گزاره کولو سره وسط وکی او وی فرمایل اوصیکم بالنساء خیرا و اوصیکم بما ملکت ایمانکم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خپل وسط او لارښوونه په جهاد سره پای ته ورسولې. د جهاد پر کولو ډیر تاکید وکي او وی فرمایل هیڅ قوم جهاد نه دی پرې اشي مگر خوار سوی او ذلیل سوی دی. ما ترک قوم الجهاد الا ذل. د مسلمانانو سره په هغه اخیری ودا او رخصت کې پر جهاد ډیر ټینګار وکي او بیا یې خلق د اسامه رضی الله تعالی عنه سره په وتلو مکلف کړ. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د منبر څخه کښته سو او پر خپل مبارک پښو خپل کور ته ولاړ. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چې کور ته داخل سو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه اجازه وغوښته او کور ته ورغلی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ولیده چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم خطبه وویل او په دون لوړ او قوی اواز یې دغه خطبه وویل چې تر مسجد د باندې اوریدل کېده. خلق دا فکر وکي چې الحمدلله رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم جوړ شو. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته وویل یا رسول الله اراك برئت بحمد الله، يعني الحمد لله وینم دي چې جوړس به ما شاء الله خطبه دی وویل لمونځ دې زمر سره وکي او پر خپل پښو ګرځي. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمایل الحمد لله. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل یا رسول الله اجازه راکوي چې سنح تولارسم؟ دغه درې ورځې کیږي چې اسماء تنه مورغلی. اصلا د اسماء سره چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه زوجه و بل څوک نه و چې د هغې ضرورتیات ورته راوړی وای او درې ورځې د رضی الله تعالی عنه هم نه مورغلی. نو ویل اجازه راکوي چې ورسم؟ چې کوم ضرورت او احتیاج درلودی هغه به ورپوره کړم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اجازه ورکړه او ویل هو ورسه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دې فکر او امید چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جوړ شو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور څخه ووتی او سنحته ولاړی. ورسته حضرت علی رضی الله تعالی عنه اجازه وغوښته او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کور ته ورغلی. ویل د چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خبرې کوي او جوړ معلومیږي. نو ویل یا رسول الله الحمدلله جوړ دی وینم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل الحمدلله. داسې معلومېده لکه مریضي چې پای ته ورسېده. حضرت علی رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کور څخه راووتی. خلق پر اټول سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه دی. رضی الله تعالی عنه ویل جوړ یې وینم. خلق خوشاله سو لکه هغه مشکل چې پای ته ورسېدی. خلق چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې هغه ډیر تشویش او پریشانی درلوده اوس داسې معلومیږي لکه هغه چې سپک او پای ته ورسېده. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکا و علی رضی الله تعالی عنه ته ورغلی او ویل یا علی وینم دې چې وخلق توایه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم جوړ سو. حضرت علی رضی الله تعالی عنه ویل دا هغه شی دی چې زه وینم. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ورته ویل
يا ابا الحسن ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم تورث او زمج د پاره د خیر طلب زنی وکه. مقصد یې خلافت وو چې ورثه زمج د پاره خلافت زنی وغواړه. زد عبد المطلب د اولادې په مخانو کې په مرگ پوهیژم او زد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم په مخ کې مرگ وینم. یعنی د عبد المطلب په اولاده کې چې کوم د مرگ علامې ما ته را معلوم دي هغه په رسول الله صلى الله عليه واله وسلم کې موجود دي. اول هغه څوک چې د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د وفات احساس یې وکي هغه حضرت عباس رضی الله تعالی عنه. نو یې غوښته چې د بني عبد المطلب د پاره خلافت وغواړي ځکه د ده په فکر نور نو موضوع پای ته رسېدلې وه. څرنګه چې حضرت علي رضی الله تعالی عنه هوښیار او حکیم و ویل ای اکا کما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه خلافت طلب کی او مشتره نه کی نو بیا په ټول عمر و بني عبد المطلب ته نور کول کیږي ځکه چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ځنی محروم کړه. نو ورسم خلافت ځنی وغواړم. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه ویل یا ته پوه او هوښیار یې رښتیا هم که موږ د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم څخه د خلافت طلب وکي او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم زموږ طلب نکي قبول بیا همیشه و بني عبد المطلب ته نور کول کیږي. نو خبره پر دغه حال پرېږده او دغه سه هم پاتې سو. د ساش په وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها ور وغوښتل او پټ په غوښ کې یو څه ورته وویل. هغه وژړل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا ور وغوښتل. بیا یې په غوښ کې یو څه ورته وویل. هغه وخندل. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي فورسته کې بیا موږ پښتنه ځنی وکړه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صدر تو ویل چې یو ار دی وژړل او بیا دی وخندل. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها وویل په اول وار کې یې په غوښ کې راتو ویل چې دی علیه الصلاة والسلام په دغه مرض کې وفاتیږي. نو خود ما وژړل. او دوهم وار یې راتو ویل چې زما د کورنۍ څخه اول هغه څوک چې په ما پسې راځي هغه ته. نو ما وخندل او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وحضرت فاطمه رضي الله تعالى عنها ته دا زيري هم ورکي چې دا سيده نساء العالمين ده. حضرت فاطمه رضي الله تعالى عنها چې د خپل پلار رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دغه ضعف او شدید دردونه لیده نو یې په افسوس سره وویل وا کرب اباه اے د پلار درد او غم. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمایل تر نن ورځې ورسته ستا پر پلار درد او تکلیف نسته. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم حسن او حسين رضي الله تعالى عنهما را وغشتل او مچې کړه. د دوی په باره کې د شه گزارې او شه ژوند سپارښت وکي. بیا یې ازواج مطهرات را وغشتي و هغو ته وعظ او نصيحت وکي. د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم درد نور هم زیاتې دي او د هغه زهرو اثر ښکاراسو چې په خیبر کې یې خوړلی و. حتی رسول الله صلى الله عليه واله وسلم به و حضرت عائشه رضي الله تعالى عنها ته ویل يا عائشه تر اوسه د هغه خوړو درد حسوم چې په خیبر کې مې خوړلی و. او یې فرمایل اوس هغه وخت راغلی چې د زړه رګونه مې د هغه زهرو په واسطه پریس و. اوس د تاشت وخت دی او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره د دې په کور کې ناست دی چې بیا ډیر شدید درد پر راغلی. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم خپل شا د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها پر ځګر تکه کړی و. په دغه وخت کې عبد الرحمن ابن ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغلی چې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ورور و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ډیر درد په سبب خبرې هم نسوای کولای.
د عبدالرحمن رضی الله تعالی عنہ سره مسواک ورسره وو چې هغه واه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته کتل. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په هده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مسواک خوش دی، نو یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله مسواک غواړی؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سر اشاره ورته وکړه چې هو. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د خپل ورور عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه څخه هغه مسواک وغوښتی، هغه هم ورکی او دې رضی الله تعالی عنها ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکی. څرنګه چې مسواک سخت وو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نزوای جوولای او پستولای، نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ورته وویل آیا زیدر نرم کم یا رسول الله؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په سر اشاره ورته وکړه چې هو. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د مسواک هغه بل طرف وجوي نرم یکی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورکی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داس سخت او شدید مسواک ووهه چې د ده علیه السلام په ټول ژوند می تر دغه سخت مسواک وهل نه ولیدلی. عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه هم اجازه وغوښته او لاړی. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره بیل عائشه رضی الله تعالی عنها بل څوک نه ورسره، چې بیا پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درد زیاتې دی. د سر او تندی مبارک څخه د درد د شدت په سبب خولی راتوی دی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داس خولی بهیدلې چې هیڅ وخت می دون ډیر خولی نه دی لیدلې. وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم و مخت د ابو یو لوشي پروت وو، په هغه ابو به لاس لنداوه او پر مخ به تیراوه او ویل به لا اله الا الله ان للموت لسكرات، یعنی مرگ سختی او تکالیف لري. رونو که مرگ پر چا رحم کولای پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به دغه دردونه او تکلیفونه نه تیرېدلای. مرگ رحم نه لري او نه د هغه څخه تیښته او چارسته. الله جل جلاله د سوره الزمر په 10 نمبر آیات کې فرمایي انک میت و انهم میتون، یعنی بشک چې ته هم رې او دی هم مړ کیږي، بل الله جل جلاله څخه بل هیڅوک نه پات کیږي. نو مرګ نه پر چا رحم لري او نه څوک ځنی خلاصې دلای سي. حتی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د ټول بشریت مکرم ترین سرور کائنات د مرګ او زکندن تکالیف حس کړه. الله جل جلاله دې پر موږ او تاسو د مرګ پر وخت رحمت کرم او احسان وکي. ان للموت لسكرات، پس له هغه څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسواک وهلو څخه فارغ سو، لاس یا ګوته د اسمان و طرف ته پورته کړ او سترګې هم د خونې د چت و طرف ته نیولې وې او مبارک شوندانې شورېده. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي ما غوښ ورته ونیوي چې دی علیه السلام څه وایي. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويل مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، اللهم اغفر لي وارحمني والحقني برفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. دا لکه بیا چې د اخیری وار د پاره وحی ورته راغلی چې ابدي ژوند غواړي او که د الله جل جلاله ملاقات اختیاروي. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه جمله په تکرار سره ویل بل الرفیق الاعلى، بل الرفیق الاعلى، د الله جل جلاله ملاقات اختیاروه. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه جمله په تکرار سره ویل چې لاس یې راکښته سو او مبارک سر یې زما پر اوږه راولوېدی.
صلوات الله عليه وسلامه. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده رفيق أعلى سر ملاقسه. إنا لله وإنا إليه راجعون. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده دار الفناسخ ودار البقاء أو دار القرار ترحلت وكي. ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استرجي لولي ده أسمان وتربت باتوي. ده هجرت ده يولسم كال ده ربيع الأول ده مياشتي دولسم أو ده دشن بيه ورزوه. او ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده عمر درش بيه تكاله او سلور ورزي پرس بيه ورونو. ده سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ده دغزاي پا بيانه ولسره مشتد كون او وجود هغلوي حقيقت او واقعيات را معلوميش. هغا حقيقت چه ده هغا پا مقابل كي ده جباب رو جبروت ده ملحدين و عناد د طاغیانو او باغیانو سرکشی ماتیجی. دا هغه حقیقت دی چې د کون او وجود ټول سرکش موجونه او سپه د انتها او فنا په پردور پټوي. دا هغه حقیقت دی چې د سرکش بشر ژوند که خوش وي که ناخوش د قهار السماوات والارض وبندگی او عبودیت ور اړوي. دا داسې یو حقیقت دی چې فرمان برداره او نافرمان رئیسان او هغه د خدایي دعوه کوونکي رسولان او انبیاء اغنیا او فقیران د علم او اختراع خاوندان او ناپوهان ټول ورته تسلیم دي. دا داسې یو حقیقت دی چې په ټوله زمانه او هر ځای کې د هر اوریدونکي په غوږ کې او د هر عاقل په دماغ کې دا اعلان کوي چې بیله و الله څخه د بل چا د پاره الوهیت او بقا نسته او بیله هغه ذات څخه چې یوازې دی جل جلاله پاتې کیدونکی دی بل چا لره حاکمیت نسته. الله جل جلاله هغه ذات دی چې امر یې نه ګرځول کیږي او د جل جلاله د اوامرو د پاره حد او اندازه نسته. نه څوک ده جل جلاله د حکم څخه وتلایسي او نه منعک ولایسي. کم حقیقت به د مرگ تر هغه ترخه حقیقت واضح او صریح وي چې الله جل جلاله په هغه سره د ټوله دنیا اوسیدونکي د وجود د شروع څخه بیا د قیامت تر ورځې مقهوره کړي دي. د دې دنیا پر پله او په کوڅه کې ډیر داسې کسان تیر شوي دي چ په خپل ناچیزه قدرت یا موقتی حاکمیت یا په یو څه علم یا په یو اختراع سره مغرور و. مگر ډیر ژر دغه د مرګ لوی حقیقت د غفلت د خوبه څخه راویښ کړ او د قیوم السماوات والارض مالک الملک الله جل جلاله په حضور کې د ذلیله او ضعیفه بندگانو په شکل سره ودرول. كل نفس ذائقة الموت هر نفس ده مرگ سکون کی دی. دا داسی یو عام جمله ده چه هیڅ خاصوالی پکش نسته. دا داسی شامل جمله ده چه په ټوله دنیا کې هیڅوک ده هغه ده پاره حد او اندازه نسی شوولای. د نوو علومو دعوه کوونکی دی راسی د نوی طب پوهان دی سره راټول سی د فضا مسخره کوونکې دي سره جمع سي. خپل ټوله پوهي او طاقت مختلف امکانيات او وسایل دي سره یو ځای کې خپل ټوله مصنوعي سپوږمۍ دي په کار واچوي. خو د یو چا څخه دي دغه د مرګ حقیقت چې دوی یې ذلیله کړي او مقهوره کړي دي ایسته کې په دغه ټولو سره دي کومک وغواړي. خود دغه الهی تحدی څخه چې فرمایي کل نفس ذائقه الموت یو جز دی باطل کی په خپل ټول علوم او امکانيات سره دی فقط یو انسان د مرګ څخه راوګرځوي کې دا کار وکي بیا نو د دوی حق دی چې دغه طغیان او جبروت د خدایي دعوی او د نعمت کفران وکي. کدا کار نسی کولای نو دې د هغه قبر په تنګیو او تاریکیو کې فکر وکي
چې دوی د هغه په نس کې غائبیږي. هغه خاورې دي ور په یاد کې چې دوی تر هغه لاندې ایښول کیږي، او هغه د روح قبضېده دي ور په یاد کې چې دوی ځان نسي ځینې خلاصولی. هو، الله جل جلاله ته دا آسانه وه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم درجه د مرګ او د هغه د دردو تر سویې او مستوا لوړ کړي، مگر د الهي حکمت دا خوښه وه چې د الله جل جلاله په امر دغه د مرګ ترخه کاسه د خپلو سختیو او دردو سره عامه کړي. هر څوک او هر څونه چې د الله جل جلاله په حضور درجه هم لوړوي د هغه څکه وکړي. دا د دې لپاره چې ټول موجود انسانان د توحید او الهي وحدانیت په حقیقت کې ژوند وکړي، او ټول په دې سره اقرار وکړي چې بقا یوازې او یوازې الله جل جلاله لره ده، او ټول باید په دې پوره پوه سي چې هر هغه څوک چې په مځکه او آسمانو کې دي هغه ټول د الله جل جلاله عباد، بندگان او مخلوق دي. هیڅوک نسی کولای چې خپل ځان د الله جل جلاله د بندګۍ څخه خلاص او د بندګۍ تر سویې لوړ کړي. پس له هغه څخه چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم د خپل رب په فرمان برداری کې ژوند وکړي، او بیا د خپل رب قضا ورته راغله او د دغه حقیقت سکرات او دردونه یې وڅکل، نو هیچا ته دا نه شایي چې مرګ او د هغه دردونه هیر کې. یوازې دا نه چې هیر یې نه کې، بلکې په کثرت او همیشه باید مرګ او د هغه دردونه ورپا یاد کې. الله جل جلاله فرمایي کل من علیها فان، ټول هغه څوک چې پر دې مځکه دي هغه ټول فانی کېدونکي دي. او بیا الله جل جلاله فرمایي انک میت وانهم میتون، بشک چې ته هم مړکېدونکی یې او بشک دوی هم مړکېدونکي دي. او بیا رب عز وجل فرمایي کل نفس ذائقه الموت، هر ژوندۍ نفس د مرګ سکونکې دي. نو مشته د سیرت النبی صلی الله علیه و الی وسلم د دغه ځای په ویلو او اوریدلو سره دوه حقیقت را معلوم سو، چې دغه دوه حقیقت یوازې د ایمان اساس او ریښه نه، بلکې د کون حقیقت هم دغه دوه شی دي. چې یو یې د الله جل جلاله وحدانیت دی، او بل د ټول کون او کائناتو عبودیت او بندګی ده. اوس به بیرته هغه خپلې قصې ته ولاړسم. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي ما زما د ناپوهۍ په سبب د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سر چې زما پر ځیګر پروت وو پر بالښت کښېښاوه، او ما په چغو نارو او د ځان په وهلو شروع وکړه. که څه هم چغې او د ځان وهل حرام دي، خو ما پر دغه لوی غم او مصیبت صبر نسوای کولای. هر څه راڅخه هیر او راڅخه ورک وو. ورونو، کم غم او مصیبت به د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر وفات لوی او عظیم وي. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په وفات آسمانی او الهی وحی قطع اسوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر رحلت د مځکی او آسمان هغه تعلق چې د اقرا د نزول په ورځ په غار حرا کې راغلی وو قطع اسو. که یو چاته غم او مصیبت پیش سی، هغه د اسلام او مسلمانانو غم او مصیبت دی ور په یاد کې چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر رحلت ورته پیش وو. د اسمان د خبر او وحیو قطع کېده دی ور په یاد کې. تر دې بلوی غم چی شوی، څنګه او چیرې بوي؟ کم وخت چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها جړل، ازواج مطهرات او نور شزی هم راټول سوی، هغو هم چیغې نارې او جړاوی شروع کړې. حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها به ویل
يا أبتاه أجاب ربا دعاه يا أبتاه من جنة الفردوس مأواه يا أبتاه إلى جبريل ننعاه دغد شذو آوازنا دباندي مسجد ورسيدة أو خلق سرارات والسوى فخلقك در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم در رحلة خبر نشردي چوكي مني أو چوكي نمني حضرت عباس رضي الله تعالى عنه خبر سو أو خلق تي دغ دردناك خبر وايا چ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رحلة وكي طول خلق پغم أو پریشاني سر داس جاري چ چاية مثل نبي لدلي زین خلق په ګوښه ځای پسې ګرځي چې هلته کښینی او په زوره زوره وژاړي څوک په مسجد کې ناست دي او ژاړي خلق په دغه غمجن حال کې دي چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته خبر ورسېدی او په تلوار راغلی اجازه یې وغوښته او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کور ته ورغلی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يه پر دغا حال ودي دي او يه ويل مر ندي بلکه بهوش دي لك سرنگ چه موسى عليه السلام هغا وقت بهوش سو چه ده الله جل جلاله تجلا پر هغا غرش کارسوه او بابرت پر هوش راغلي حضرت عمر رضي الله تعالى عنه ده رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده كورة سخراووتي او په داسې حال کې مسجد ته ورغلی چې عقل او حواس یې بایللي وه منبر ته وختي د خلقو په تهدید او بیرولو یې شروع وکړه ویل ځینې منافقین دا ګمان کوي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات سو حال دا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه دی وفات سوی بلکې و خپل رب ته ولاړی لکه موسى ابن عمران چې تللی وو او سلویش په د خپل قوم څخه غائب وو او پس له هغه څخه خپل قوم ته راغلی چې هغه به ویل چې موسى عليه السلام وفات شوی دی په والله رسول الله صلى الله عليه واله وسلم براسي او د هغه کسانو پښې او لاسونه بور پرې کی چې وایي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفات شو نو که چا وویل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات سو غاړی به ور پریکم او هغه سړی منافق دی بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به هوښ سوی دی او د خپل رب ملاقات ته تللی دی هغه کسان چې هغه هم د دغه مصیبت څخه انکار کوي پراټول دي او دغه د درغ دی الله تعالی ان هو خبري ورته ایدوي خلق و دو دلو ته ویشل سوی دي څوک دغه لوی مصیبت خبر مني او څوک یې نه مني ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په اجازه سنح تتللی وو نفر ولی جلسو هغه هم په ډیر تلوار پرې وغاتر سپور راغلی او مسجد تور نه وتی خلق یې ولید چې هر طرف ته سره پاشل دي او ژاړي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په لوړ आवाज خبري کوي او خلق په داسې حال کې دي چې نه پوهیږي چې څه پېښه ده آیا واقعا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات شوی دی آیا واقعا وحی قطع شوی آیا د مسلمانانو د خپل حبیب او محبوب سره دغه آخري ملاقات وو ټول خلق په غم او پریشانی کې دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ و دغه خلق او دغه د دوی پریشان حالت نسو متوجه او فورا د خپل لور حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها و کور ته ورغلی ویل د چ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر بستر پروت دی او مخ یې پټ دی مستقیما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و تربت ورغلی او مخ یې ورلسکی پوسو چ سردار کونین رحمت للعالمین د الله او بندگانو په مابین کې واسطه د دې دنیا څخه رحلت کړی دی نو یې د دوو سترګو په مابین کې مچکی
اوويل طبت حيا وميتا يا رسول الله اول زما مور او پلار دي ترتا قربان وي يا رسول الله هغه مرگ چې الله جل جلاله تا ته لیکلی وو د هغه څخه دی وکړه او پس له دغه څخه بیا همیشه ژوند دی. بیا یې د دوهم وار د پاره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوو سترګو په مابین کې مچکی او مخ یې ورپټ کی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه مسجد او خلقته راووتی د منبر و تربته ورغلی. عمر رضی الله تعالی عنه پر منبر ولاړ دی او په لوړ اواز خبرې کوي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وویل على رسلك یا عمر. عمر رضی الله تعالی عنه خپل خبر ته دوام ورکړی دی او در رضی الله تعالی عنه ته جواب ورنکړي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا ورته وویل على رسلك یا عمر. عمر رضی الله تعالی عنه د هغه لوی او شدید مصیبت په سبب په ځان نه پوهیږي، نه څه ویني نه څه اوري. بیا یې هم در رضی الله تعالی عنه ته جواب ورنکړي. دلته نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خبرو شروع وکړه او خلق پر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راټول شو. ابو بکر رضی الله تعالی عنه پس له حمد او ثناء پس له درود پر خیر البشر صلی الله علیه و آله وسلم وویل ای خلقو کچا د محمد صلی الله علیه و آله وسلم عبادت کاوه ده هغه معبود وفات شو، او کچا د الله جل جلاله عبادت کاوه الله حی دی لا يموت، بقا یوازی او یوازی الله جل جلاله لرده. او بیا د سورة آل عمران یو سل سلور سلویش نمبر آیات تلاوت کی چې الله جل جلاله فرمای وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتلا انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يعني نبي محمد صلى الله عليه واله وسلم مگر ده الله جل جلاله يو رسول دي بتحقيق ترده ده مخه دير رسولان ترسوي دي. آية كمحمد صلى الله عليه واله وسلم وفات سي يا شهيد كرسي نو برت بتاسي وخبل كفر تور گرزي، او هر سوك چه برت وخبل كفر تور وگرزي نو الله جل جلاله تبه دهت شتاوان و نرسوي، او قريب ده چه الله جل جلاله به وشكر كونكو ته ده خير بدله او جزا وركي. عمر رضي الله تعالى عنه ولارو كم وقت چه ده آيات شريفه واوري دي زنگنونه كتسوا او پرسو ولوه دي اول اهازه في كتاب الله. آيات ده آيات پا قرآن مجد كده ده حضرت عمر رضي الله تعالى عنه قرآن مجد پياد وو مگر ده ديره غمزين هير وو. اول اهازه في كتاب الله. عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه واي فوالله تر دغه وخت چې ابو بکر صدیق رضي الله تعالى عنه دغه آیات تلاوتاوه لکه خلق چې په دې نو خبر چې الله جل جلاله دغه آیات نازل کړی دي، لکه خلق چې د درغ دی الله تعالی عنه څخه زده کوي، او د خلق څخه چې هر چا واورې دي هغه وایي. سعید ابن المسیب رضی الله تعالی عنه وایي چې عمر رضی الله تعالی عنه به ویل په والله کم وخت چې ما دغه آیات د ابو بکر رضی الله تعالی عنه څخه واورې دي ولویدم زما پښو زه نسوای تکیه کولای، او پوسوم چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات شو. نو عمر رضی الله تعالی عنه وخلقته مخور واړاوه اول ای خلقو هو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفات شو او غاړي چې د مسجد څخه ووزي.
مگر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پسی ورغکړه، یا عمر رسالت، یعنی ته پوهیږې چې زموږ په غاړه کې د رسالت امانت راولویدی. ورونو، پر خلقو دغه حال ډیر سخت و. هر چیرې او هر ځای ژړاوي شروع دي، هر یو جلا جلا ژاړي. ځینې صحابه کرام وایي چې په داسې ګوښه ځای پسې به ګرځېدو چې هلته کښېنم او څوک مې نه ویني، چې د خپل حبیب سید الکونین رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر فراق او جدایی په لوړ آواز فارغه او بیغمه زړه وژاړم. علی، زبیر، طلحه رضی الله تعالی عنهم اجمعین د حضرت فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها په کور کې سره یو ځای سو، چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوازنی او گرانی لورته په دغه لوی مصیبت او عظیم درد کې د زړه ډاډ او دلاسایه ورکي. په مدینه منوره کې غم او مصیبت عام دی. ټول خلق، که نر دي که ښځې، که لویان دي که کوشنیان، ټول ژاړي، ټول مدینه ژاړي. خپل ګران محبوب او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ځینې جلاسو، خاصتا د اصحاب کرام و مشران نه پوهیږي چې څه وکړي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رحلت خبر په ټوله مدینه منوره کې نشر دی او ټوله په داسې غم اخته دي چې څوک په ځان نه پوهیږي. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی فراتونكي واو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أخي الكريم، جرانا أورورا، إن الدنيا ساعة بين ساعتين. دنيا دو ساعتون ترمنزي وساعتين. ساعة ماضية يو ترسوي ساعتي، وساعة آتية أو بل ساعتي راتلون كيدي، وساعة أنت فيها أو دريم هغا ساعتي چه تبقى قرار لري. تعليم الإسلام راديو.